دریم یاشت کیگی زلت دامال تیش کم نخلاصی گی داولی زخو خبریالی خبریالی دکم زی خبریالی افغانستان که بحرانی نه افغانستان از کجا آمدین بخیر؟ ما بخیر از هرات از هرات آمدین ما شال ازو سری افغانستان بایی سری تشکر از مردم ننگرار، مردم میمان نواز، مردم خیلی خوبه با مسافر و با میمان که بسیار روی خوبه جام وطن و وطن دار نشیرد من طرفی سلام دوم ردیر چاکوانو که ایده تا دو دانی بخواید چاکوان خرسون دخل وطن میوه ده او خب خوان دی خرو او خم نیت ده و چکر و مالته که دست اول از باغ و از درخت بچینی ای دیگه تام از او بهتر نیمه سلامونه سلامونه ستړي مشي د سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې د افغانستان په ښکلي ولایت کې ننګرهار ولایت کې د بټیکوټ ولسوالۍ د مالټو په دې ښکلو ځانګړو او سترو باغونو کې حاضر یم لیدونکو راغلی یم د بټیکوټ ولسوالۍ کې په دې ورځو کې نو د مالټو د باغونو سیزن دی دلته نو دا بیلابیل ډوله خوندورې مالټې رسیدلی دي او دا یې نو ځانګړی موسم دی او د دې ونو څخه شکول کیږي په دې ورځو کې البته نو زه هم راغلی یم چې تاسو ته نن دلته د بټیکوټ د مالټو په اړه خپرونه چمتو کړم دا چې په افغانستان کې بیلابیل ډوله سیزنونه دي د میوو نو اوس په دې وروستي فصل کې د کال بیا دا د مالټو سیزن وي او مالټې چې دي نو خوندوره میوه ده ځانګړې میوه ده او قوي میوه ده او د دې تر څنګ خاص ډول ویټامینونه لري نو لیدونکو دا مالټې تاسو وینئ نو بیلابیل ډوله مالټې دلته پیدا کیږي او په دې ورځو کې شکول کیږي دلته به زه د دې مالټو په اړه تاسو ته خبرې اترې ولرم تاسو ته به معلومات درکړم او د دې تر څنګ دلته خلک د چکر لپاره میلو لپاره هم راځي کله چې دا مالټې رسیږي نو زه ډېرې خبرې نه کوم په پیل کې تاسو د دې مالټو د باغونو یو څو ښکلي انځورونه درسره وګورئ په اړه به زه تاسو ته لا ډېر معلومات درکړم او له خلکو سره به خبرې اترې هم ولرم
بیا هم خراغ لاس د بټی کوټو لسوالې دا او د مالټو باغ دلته دا ورور لګیا دی کار کوي مالټې لدیونو څخه راش کوي له دوی سره به یو څو خبرې اترې ولرم ستړی مشه وروره جوړې صحت دې ښه دی وخت سات ژوند په خیر تیریږي نوم مبارک دی لیدونکو ته ووایا د کوم ځینه راغلی دلته بټی کوټ کې کار کوي زه نورګل ولسوالۍ نه راغلی یم بټی کوټ دریم فارم کې کار کوم ډېر نورګل ولسوالۍ نه راغلی د کونړ کونړ ولې نورګل ولسوالۍ ماشاءالله ډېر ښه څومره وخت کېږي چې دلته راغلی او دا کار کوي یو پنځلس ورځې کېږي پنځلس ورځې کېږي چې دلته کار کوي په دې باغ کې دې لومړی ځل دی که نه له پخوا دې کار نه پخوا هم کړي ده پخوا دې مالټې ډېرې شکولې دي خپله یې هم خورې که نه کله کله یو دانه خو به ځان ته هم راشکې یو دانه کله د ورځې څو دانې خوري یو نه لس دانې به خورو نه لس دانې ماشاءالله دا ټوله ویټامین سي تا ځان ته واخیسته ډېر ښه ډېر ښه د دغې شي په واسطه یې راشکې ته راکه دا ماته دا کار به زه کولی شم ولې زه داسې کوم چې ته راشه زما کار ته وکړه زه به ستا صحیح ده راځه ته کته شه ته لیدونکو سره خبرې وکوې دلته دا کاریګر راغلی کار کوي زه به کار وکړم صحیح ده لیدونکو زه بس کاریګر شم نو دا سره کم شکول کېږي همداسې ماشاءالله دا دې زده مې کړ اوس ته ما نه پوښتنې شروع کړه که نه وی څه کوې دلته او جوړې په خیر رالی کوم ځای نه راغلی زه خو خبریال یم خبریال یې د کوم ځای خبریال یې د افغانستان کې بهرنی د افغانستان یې ماشاءالله د کوم ولایت نه راغلی کونړ نه راغلی څه لپاره راغلی کار ته راغلی د څه شي کار ته خبریال یې څو ورځې کېږي کار کوي څو ورځې کېږي کار کوي دا درې میاشتې کېږي زه دلته دا مالټې شکوم نه خلاصېږي دا ولې کار مې ضعیف دی لکه چې زه کامیاب شوم ته ناکام شي ولا ونه شوه اوس به د دې په بدل کې مونږ ته څه راکوې چې ناکام شي مالټې به راکوې ډېره مننه کور ودان ژوندی اوسې راځه یو څو خبرې ولرو بس بیا هم ښه وي تکړه وي د مالټو شکونه څنګه د ورځې څو ونې شکوئ والله ورځې یو شل دېرش ونې د ورځې یو شل دېرش ونې یوه ونه کې به څومره مالټې داسې ونې سه چې پنځوس منه شپېته منه په یوه ونه کې پنځوس منه شپېته منه پورې ماشاءالله ماشاءالله په دې کې کومه مالټه ډېره خوندوره بیا مالټه دغه خوندور شی دا دی خوندور شی دا دی د پوستکي نه مالټې ښکاري چې څوک یې معلوم کړي مثلا چې دغه مالټه خوندوره ده چې داسې خال غوندي که نه هغه بېښنی اوبه په کې کمې او دا چې داسې خوی نری هغې کې نو اوبه بیا ډېرې خوندوره مې ډېر ښه خپله لکه چې زمونږ د پشهیي ژبو ورور یې ته یو سلام واچوه که نه ټوله نړۍ کې دي لیدونکي ګوري په خپله ژبه کې خبرې وکړه سلام علیکم کوادا الای بیا جوړای بټی کوټ دریم فارم کې هم کوي ماشاءالله ماشاءالله زما په نظر ودی ویل سلام علیکم څنګه جوړې په خیر یې بټی کوټ په دریم فارم کې زه مالټې شکوم ګوره زه هم تکړه یم په شهیي ژبه کې ډېر ښه ډېر ښه د دې ترڅنګ اوس خو د مالټو موسم دی که نه دلته د مالټو کاروبار کوي دغه راش کوي که نه د نورو ورونو سره کله چې دغه کار نه وي بیا څه کوي چې مثلا دا سیزن دغه موسم ختم شي نه دا سیزن زموږ نه خلاصېږي لکه د مالټو سیزن خو داسې یو میاشت دوه میاشتې نوري بیا خو وزګارېږي بیا چیرته کار کوي بیا د شفتالانو کې کار شفتالانو کې کار کوي په کوم ځای کې دغه کې کامه کې کامه کې
دونکو بیا هم خراغلاس د ننګرهار ولایت د بټیکوټ ولسوالۍ او د مالټو دا خکلی بڼونه باغونه دي. ماشاءالله دغه سی وطن لري چې تاسو یې وینئ. خوندورې مالټې دي، ځانګړې مالټې دي، او دلته نو ډېر ځانګړې او ښایسته بوی هم دی د دې مالټو د دې سیتروس. دا نو بیا ځانګړی او خاص بوی لري، خوند خو یې نو تاسو ټولو ته معلوم دی، او د دې تر څنګ ګټې چې ډېر ګټې لري. او دلته یو څو ورونه ناز دي زما په نظر په چکر راغلي دي. نو نن دلته د جمعې ورځ ده، او د دوی سره به زه خبرې اترې ولرم چې د کوم ځای څخه راغلي. سلام علیکم، جوړ په خیر خاص تی په خیر اجازه از بشینم. تشکر، بخیر باشی. سلام، خوب استین؟ سلام سلام، خوب استین؟ بخیر، سلام، بخیر اومدین، خوب استین؟ یک چند صحبت کنین. بخیر، من در خدمت. خوب استین؟ شکر، صحتتان خوب است؟ بخیر اومدین. از کجا اومدین؟ بخیر، ما بخیر، از هرات. از هرات اومدین؟ ماشاءالله. از سری افغانستان به این سر، از غرب به درب به جنوب، نه به شرق اومدین. از غرب با شرق لاد لویدی سخه ختیستا لیدونکو دا ملمانه راغلی. شما میمانای ما هستیم، گرچه ما هم از کابل آمدیم خو هستیم از زمین ننګرهار. بخیر باشه، بخیر باشه. میشه در اول با دوستای عزیز ما خود معرفی کنیم؟ ما غلام سخی مند ساده از هرات، جمع گل جان، اجی سیب نزیرم جان، اجی گل جان، عبدالغدی جانی دوستای ما که از ایرات آمدین. بسیار خوب، خوش آمدین همیتون، بخیر آمدین، خراغلاس بخیر راغلی ننګرهار تا بټیکوټ تا. اجی صاحب سو رزی کیگی ننګرهار تا راغلی؟ ما امروز دوم میشه. روز دوم است کی جاستین؟ قبل ازی کجا رفتین؟ بخیر، ما آمدیم اول که قندار رفتیم، از قندار کابل آمدیم، دیگه دیروز هم رای دوستا آمدیم جلال آباد، دیشب جلال آباد بودیم، امروز آمدیم دیگه با طرف بټیکوټ. ای باقای نارنج و باقای مالته را ندیده بودیم که امشالله اینا را هم دیدیم. همراه دوست آمدیم، همجور جای شما خلی نان هم جور کرده بودیم. این آمدیم یک کفری یک دیدنشون. نگاه امو تو چکری دمی سرک رای کندار و هلمند و نیمروز و فرا امو تو آمدیم تا کابل، از کابل امو تو ننګرهار. ماشالله همراه موترهای شخصی خود که هیچ مشکلی هم ندیدیم. دا هرات چی گپا بود؟ زلزله ها بخیر گذشت؟ ها بخیر گذشت، دیگر انشاءالله دنبال مار زلزله را کرده، انشاءالله خیلی تیه این مشکلی نیه. خوب شد که بخیر گذشته باشه سرتان. خوب بدبختانه که با زیادتر هم وطنهای هراتی ما زیانهای مالی و جانی را زیاد رسید. بخیر باشین، بخیر آمدین به ننګرهار. دا جلال آباد کجا چکر زدین تا؟ ما که دیروز به سروبی بودیم، همونجا ماندیم، ماهی خوردیم، جای شما خیلی ماهی خوردیم، نوش جانتا. شام رسیدیم به جلال آباد، اتاق گرفتیم. امروز هم که جمعه بود بیرون شدیم، یک چکر آمدیم، بازار دیدیم، آمدیم طرف بټیکوټ. بسیار خوب، دفعه اول تان است آمدیم بټیکوټ؟ اینجا دفعه اول است. چندین بار ما آمده بودیم، میته پا جلال آباد دیدن کرده بودیم، گاهی هم که پاکستان رفته بودیم، اما این ولسوالی بټیکوټ ندیده بودیم. جای خوب. چطور است با آقا را که دیدین؟ نام خدا، ماشاءالله، انشاءالله خداوند برکت بده به کشت و زراعت از اینا. خوب با آقا، خوب میوه و خوب سرسبزی است. مزه از این مالته چطور است؟ مالته که دست اول از باغ و از درخت بچینی، هیچ دیگه طعم از او بهتر نمیشه. در اینجا کدام دوست دارین در جلال آباد ننګرهاریانی؟ دیگه دوستان نیست. نیست؟ همه تان میمان آمدین؟ همه میمان. چطور بود رویه مردم ننګرهار امرایتان؟ نام خدا خوب بود، خیلی خوب. تشکر از مردم ننګرهار، مردم میمان نواز، مردم خیلی خوبه. با مسافر و با میمان که بسیار رویه خوبه. ماشاءالله هم افغان ها خوب هستن، مهمان نواز هستن. دیگه بخیر آمدین، تشکر، زنده باشین. چی مصروفیت دارین در هرات؟ ما کار ما که ما یک شرکت خصوصی برق‌رسانی داریم. بسیار خوب. آجی صاحب که هست یک دکان جوس داره، دوستان هم تا همکار هستیم با. تشکر آجی صاحب، بخیر باشین، زنده باشین. ای جمرای امی گادر دیگه ایم هم یک چند گب بزنیم، امی مای که بیگیم راید جوڑی تا بخیر، صحت بخده، زنده باشین. خودت هم بخیر آمدید؟ آه انشالله بخیر آمدید. چطور بود باقا برتان؟ مخبول خوب است، مالتا. شکر خوب باقا است. آب و هوا چطوره؟ آب و هوا دکه جلال آباد که بازد سطح افغانستان اول است.
بسیار خوب است. تو نرم و ملایم است. نرم و ملایم است، گرم است. در هرات چطور بود هوا؟ هوا در هرات همی ساعت جلویتر ما زنگ زدیم سرد است. سرد است. بیس بالو زنگ زدیم بلی آقا خول بگو سرد است. بسیار خوب. با بیادرم مای کبتی که خدا معرفی کنه به دوستا. اسم واجی گل از هرات هستم. بیامادیم امروز طرف همی جلال آباد. البته دیروز آمادیم. باز امروز همی آدرس همی باغار گرفتیم. زیاد وقت تیر می شدیم از سرک منتهی تو باغار آدرس نداشتیم. باز امرای دوستای امروز گفتیم بریم طرف همی باغا بیامادیم باغا مالته و چیزار دیدیم. بیخی همو تو خوب ساعت ما تیر شد. ساعت تان تیر شد. بیخی هر چی که فکر کنیم. اینی گپ خوب است. با بیادرم بتی که همه تان خود معرفی کنین کدام گفتنی دارین هم می تان شد. بسم الله الرحمن الرحیم و جنزی رماد یک تن از شهروندان شهر ایران. فقط داریم مسافرت تفریه آمده بودیم به طرف کابل. بعد از کابل دوستا گفتم برین جلال آباد. ما جلال آباد قبلا آمده بودیم ولی به این موقعیت اینا نامده بودیم. ولی حالا که آمدیم دیگه می فهمم که انشالله جلال آباد همیشه بار کمی که همینجا هست دیگه. اگه هیچ جایی برای تعریف و گفتن دیگه چیزی دیگه نداره دیگه. همه چیز خوبه همونتا تاپ و تاپه. انشالله که همه هم وطنان ما از کل افغانستان یک چکر باید بیام اینجا ببینن که افغانستان ما هم همیتو جای داره. انشالله که همی امیت باشه امارات و امیت امارات اسلامی امیت خوبی برقرار کرده. انشالله که همی باشه تمام افغانستان به مردمان بیایم به این طرف ببینن که ما افغانستان هم چه جای داره. ما از ایران که هست بیشتر وقتا میریم به طرف ایران ولی به ایران هم همیتو با آقای مردم میدیدیم به رزو بودیم که ملک ما همیتو یک وقت باشه. ولی حال هست ما در نزدیک که دیدیم هست. بسیار خوشحالم انشالله که تمام هموطنان ما از این استفاده کنیم. تشکر و خیر باشین برادر. شما هم سلام مجمع گل است. ما هم از ایران سفر کردیم روی به طرف جلال آباد و امروز به این باغا هستیم. خوش گذشت. راه همه چیز امنیت بود. خوب راه بود. اگه بس خلاص. تشکر. بخیر باشین حاجی صاحب. زنده باشین همیتان. در آخر کدام پیامی گفتنی دارین در همه جهان بیننده های ما افغانای ما میبینیدن؟ آرزوی ما امینه که انشاءالله افغانستان همی امنیتی که هست آنزی بهتر و بهتر شه که بتانیم تمام هموطنان ما از هر جنوب به شرق از شرق به غرب هر طرف برم آسوده آرموده همیتی بدون تشویش و بدون کدام خطری هر جا خود وطن خود ببینیم جای دیدنی از جای جالب و تاریخی یک دیگه خود ببینیم و با هم همین فرهنگای ما با هم آشنایی بیشتر شه. بلکل. چون به این مدت زیاد جنگ بود هر هیچ کس از جنوب شرق خبر نده شرق از غرب خبر نده. خداوند همی امنیت ما را همیشه پایدار داشته باشه. آمین. تشکر. آمین. بخیر باشین حاجی صاحب. شما اینجا میمان هستین همراه ما برین. سلامت باشین زنده باشین. والا. ما کوام اینجا ما خوب هر جای میرین جای چکر ما همه جایا را دیدیم به شما چکر می دیم. تشکر خانم. بخیر باشین زنده باشین. سلامت باشین. تشکر از همتون. بخیر باشین. در نور ولسوالی ما
دا څلور پنځه کال کې دا باغونه اخلو څلور پنځه کال کېږي چې دا باغونه اخلي اوس مهال د سو باغ اخیسته اوس مهال هم دغه یو باغ دی یو باغ دی اخیسته په دې یو باغ کې څومره ونی دي دې کې تقریبا داسې څلور زره پورې خواشه بوټي شته څلور زره شاوخوا ونی دي ډېر ښه ماشاءالله په یوه ونه کې به څومره مالتي بس یو ونه کې داسې ووایه شپږ منه لس منه اته منه دغسې دې نه مختلف بس ونه دی بعضې حاصلات ډېر دي پنځلس منه هم کوي شل منه هم کوي پنځه منه هم کوي داسې مختلف د ونه دي مختلفې ونې دي په کومه ونه کې چې ډېر مالټي یا غاښ مالټي که کمې چې چې ډېر زیاتې بیا شل منو پورې کوي که کمې بیا درې منه هم دی څلور منه هم کوي نه مالټې چې ډېرې نیولې که نه هغه ښه مالټې که کمې چې نیولې چې ډېر نیولې هغه لکه داسې داسې ووایه چې خواري په شوې خدمت شوې سره ورکړل شوې بس چا چې صحیح خدمت وکړو بیا حاصل خامخا زیات ورکوي ماشاءالله ډېر ښه تاسو سره دلته ډېر کاریګر هم لکه چې کار کوي څو کسان دی یاره انشاءالله یو څلوېښت پنځوس کسان دی څلوېښت پنځوس کسان دلته تاسو سره کار کوي ماشاءالله یعنې ستاسو له برکته دلته دومره خلکو ته د کار زمینه هم مساعده شوې ده دغه لویه خبره ده ډېر ښه د بازار په اړه یې که راته ووایي حاجي صاحب چې سږ کال څنګه دی د مالټو بازار وره پروس کال په پرتله څه کال ښه دی بازار هم ښه دی انشاءالله او حاصلات هم صحیح دی او انشاءالله کال په کال موږ بس خوشحاله یو انشاءالله بس امید هم شته چې کال له به دین هم زیات انشاءالله حاصل زیات شي ډېر ښه یعنې سږ کال د پرو سږ کال په پرتله حاصلات ډېر دي نیولي دي دې ونو بازار هم ښه دی انشاءالله بازار هم ښه دی ماشاءالله دلته دې خلطه کې چې تاسو دغه مالټې ځای پر ځای کوئ دا څومره راځي یاره داسې یو من راځي نو یو من اچو اووه کیلو یو من اووه کیلو ګرامه ډېر ښه ماشاءالله او د دې تر څنګ دغه بیا تاسو چیرته لیږدوئ کوم ځایونو کې دا بازار ته وړاندې کیږي والا خوره دی افغانستان ته هر ولایت کابل ته مړو خوست ته مړو گردیز ته مړو ننګرهار کې هم کارته دلته هم خلک راځي تاسو وینئ ماشاءالله دا ټول سیلانیان دی وګورئ دلته هم خرڅېږي انشاءالله دلته هم خرڅېږي دلته خو زیاتره خلک د چکر لپاره هم راځي که نه او جمعې بیا څنګه تاسو یې د مالټو باغونو کې پرېږدئ که نه نه بس موږ خوشحاله یو مېلمانونه خوشحاله یو بس لرې لرې ځایونونه خلک راځي هلمند نه مازار نه کندهار نه کابل نه هم راځي بس موږ خوشحاله یو خپل روزګار کې خوشحاله یو انشاءالله ماشاءالله او د دې تر څنګ دغه مالټې یوازې ولایتونو ته ځي که نه بهر ته هم لیږدول کیږي تر اوسه موږ غواړو چې د دولت نه غواړو چې نور هم لکه زراعت په دغه کې لږ زیات دغه کې که نه دا خو ډېر باغونه دومره شته هم نه چې خپل وطن کې ایله پس رسېږي ماشاءالله پلاس دې ماته کړه ډېر ښه دغه مالټه ده دوستانو دا د څه په نامه یادیږي دا مالټه دا د اووه زره اووه مالټه یادیږي اووه زره اووه مالټه دا ډېر ښایسته مالټه ده حاصل هم زیات کوي دا حاصل هم ډېر کوي ډېره مننه حاجي صاحب کور ودان ژوندی اوسي آباد اوسي وایه کې څه پیغام څه وینا لري ټوله نړۍ کې دې زموږ افغانان ورونه ګوري بس ټولو نړۍ کې دا پیغام لرم افغان ورونو چې بس خپل وطن ته راشي هیواد ته راشي دلته موږ هم دلته اوسېږو موږ خوشحاله یو خپل وطن کې کار روزګار هم برابر دی تاسو هم راشي دلته همدلته بس سرمایه ګذاري همدلته وکړي خپل وطن مې خپل وطن کې خرڅ کړي یو سلام خو ورته په خپله ژبه کې مو وایي خپله ژبه جم وطن وطندار مشره منه طرفې سلام بس جم خوشحال درې چې خدای خوشحال درې ډېره مننه حاجي صاحب کور ودان
درنولی دن کو تاسو د بټی کوټ په ولسوالۍ کې د دې باغونو حال او احوال ولیدلو د مالټو ونی مو کتلې نو په پای کې راغلم دلته د دې سرک غاړې ته چې دلته زیاتره ځوانان مشران کشران ته ماشومانو د دې باغونو څخه لګې ډېرې مالټې راخیستې دي او دلته د دې سرک په غاړه کې پلوري او د دې تر څنګ دلته دا ماشوم ولاړ دی له دوی سره به زه یو څو خبرې اترې ولرم. ستړی مه شي جوړې په خیر یې صحت دې ښه دی څه دې کول دا څنګه دومره ډېر چاقوان دي ځان سره په دې سبد کې په دې جالۍ کې اچولي دي خرڅه یې ډېر ښه ډېر ښه دا د دې لپاره خرڅه څوک چې مثلا دلته چکر ته میلې ته او بنډار ته راځي چې هغوی ته ورکړي چې بیا دې مالټو باغونو کې ځان ته پی مالټې هم وشکي او هم یې ماتې کړي دې خوا وګوره که نه څنګه یې نور نوم دې څه دی سید رسول څه شی سید رسول سید رسول سید رسول وروره دا راته ووایه چې له سهار راهیسې دې څومره ګټه کړې تر اوسه چې مازدیګر دی یو نیم زر روپو سودا یې خرڅه کړې یو نیم سل روپۍ مې ګټلې ښه د یو نیم زر روپو سودا دې خرڅه کړې ده یو نیم سل دې ګټلې دي مالټې دې هم خوړلې که نه او ښه مالټې دې هم خوړلې د ورځې څو دانې دلته بټي کوټ کې خوري یو جمعې ورځ دوه دانې مې خوړلې سبوي نه اوسه سبهي راهیسې دوه دانې دې خوړلې دي دوه خو به دې نه یې خوړلې دومره ډېرو چاقوانو کې ایله تا دوه دانې وخوړلې چاقوان خرڅه ون ښه خرڅه یې ډېره مننه خیر اوسې مکتب ته هم ځې که نه ښوونځي ته سوم صنف کې پنځم پنځم صنف کې ښه اوس هم ځې او نیمه ورځ مکتب ته ځي او نیمه ورځ دلته کار کوي ماشاءالله دغسې تکړه ځوان یې که نه سوم نمره یې په مکتب کې دا یولسم یولسم نمره یې ښه څه دې زده دي که نه چې زموږ لیدونکو ته یې وړاندې کړي وړاندې که ترانه دې زده یي څه دې زده یي نه دي دې زده ښه دا چاقوان دانه په څو خرڅې دا د شلو درې د شلو درې دانې خرڅې په دې درېو کې بیا څو ګټي دولس دانو کې لس روپۍ دولس دانو کې لس روپۍ ګټي ښه زه بس په کار دي درته برکت غواړم ډېره مننه خیر اوسې نو لیدونکو دا ورورو چې دغسې کوچنیانو ته ماشومانو ته هم دلته د دې مالټو د باغونو له برکته د کار زمینه هم مساعده شوې ده زیاتره ماشومان دلته دا چاقوان خرڅې هغه مېلمانه چې دلته د چکر لپاره میلو لپاره بنډار لپاره راځي نو هغوی ترې اخلي او بیا ورځي هلته باغ کې ځان ته مالټې هم شکوي هم یې ماتوي او هم یې خوري نو تاسو ګورئ دلته ماشاءالله داسې ډېری ډېری مالټې د دې باغونو څخه راوړل شوي دي او دغسې مشران ځوانان کشران ټول لګیا دي او ځان ته دغسې خپله مالټې خوښوي اخلي د جلال آباد ښار ته وړي بېلابېلو ولسوالیو ته یې وړي او د دې تر څنګ حتی نورو ولایتونو ته یې وړي نو هیله ده دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځي ستړی مه شي ورور جوړې په خیر یې صحت دې ښه دی په خیر راغلې ډېره مننه زموږ لیدونکو ته که ځان وپېژني زما نوم زبیر الله دی او د ننګرهار ولایت او بېسودو ولسوالۍ ښه د بېسودو نه راغلی چکر ته راغلی هو چکر ته راغلی او نور ملګري هم راسره دي او دیګه هم کړی او خور ښایسته روش هم پخ کړی او بس روش هم پخ او هغه هم وخوړې بس دلته راغلو لږ مالټې به روش پسې چې مالټې وخوري هغه بیا خاص خوند لري او هغه بس ځکه وایي چې غازی امان الله خان به خیر له خیر سره لاړ شو هلته به بل میله وکړو له خیره هلته به بله میله وکړو له خیره څه مصروفیت څه کاروبار ولا کاروبار خو زموږ ترانسپورت کاروبار دی او ترانسپورت لرو بس همغه مصروفیت ډېر ښه ماشاءالله او نن نو د جمعې ورځ وه او بس ټول تره زامون ټول راغلو چکر ته به چکر ښه په خوشحالۍ تېر کړو روان یو له خیر سره څنګه مالټې دې وخوړې که نه او بس اوس هم ونیوو نو چې هلته بس تر اوسه دې نه دي خوړې بس تر اوسه پورې خوړلی نه دی اوس به ځو به هلته به ډېر زبردست د خپل وطن میوه دی او ښه په خوند یې خورو او ښه امنیت دی او چکر وو که دلته زه درته اوس یو من مالټې واخلم ټولې خوړلی شي
یاره من خو نه شم خوره سمره به وخوري یاره یولس لاس دغه سي یولس لاس دغه سي زګه ډوډۍ ګرمه دی روش لکه چې والدې شونډې دی غوړي او والا څنګه پوجي بس نو پېښم ګوره تکړه یم کنه بالکل والې جوړ کوین تاسو عمل کوي تاسو چې اشتیال لري خدمت کې والا ودان ټوله نړۍ کې د زمونږ لیدون کې افغانان ګوري څه پیغام څه وینا بس ټول افغانانو ته دا پیغام دی چې وای خپل وطن ګل وطن بالکل چار چیرته زمون سلامونه اومانی او بس په وطن کې خام نیت دی سول دی هیڅ مشکل نشته او مونږ تین اخوان والو خدای دې چې تاسو مراشه او تین اخوان والی او په خپل وطن کې چکر وای ډیر مننه وروره خو وخت څه چکر تاسو ته غواړم نو لیدونکو ورورو چې ډیرې ښې خبرې وکړي په چکر راغلی او دلته تاسو ګوره داسې ډیرې ډیرې مالټي دینو اله د اخبارونه مو د پام وړ ګرځیدلې وی نور به ډیره خبرې اترې نه کوم تر بیا چې زستا سو پدرانه چوپړ کې د وطن په یوې بلې خپلې سیمه کې حاضرې دم تاسو په لوی مهربان خدای سپارم الله مو مل شاد خدای په زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږي. لکه کولی ویډیو غانه څخه خوان واخلئ.